تمام شپه په دغه باب باندې خبره کېده په دغه باب باندې خبره کېده او کله په سم کله خراب باندې خبره کېده بس تمام شپه په دغه باب باندې خبره کېده کله په سم کله خراب باندې خبره کېده دا سور د مینې دی دا سپین پکې د امن نښه دوه مین ناستو او ګلاب باندې خبره کېده او ورته به ټولې کیسې وکړم د دې خپلې خاورې که چېرته هلته په عذاب باندې خبره کېده او چا ویل ښه دی مننه چا ویل ښه دی چا ویل نه دی چا ویل نه یو خبر چې په دې ښار کې انقلاب باندې خبره کېده دغه څو شعر نور ارمانه چې د ژوند په هره حادثه را سره وغږېده د چا تصویر ټوله شپه را سره وغږېده د ژوند په هره حادثه را سره وغږېده او د چا تصویر ټوله شپه را سره وغږېده خاموشه شپه وه تنهایي وه د سپوږمۍ رڼا وه لاس کې سګرټو جوغه را سره وغږېده خاموشه شپه وه تنهایي وه د سپوږمۍ رڼا وه لاس کې سګرټو جوغه را سره وغږېده نازکه خوله دا تاسو ته ډالۍ وي چې نازکه خوله نازک بدن نازک نازک لاسونه څه په نازکه شاندېجه را سره وغږېده او خیال د ژوند په لویه لار کې وخت په مخه راغی د ورځو شپو په سلسله را سره وغږېده ډېره زه د ساختونو په شان ولیکم او ویس کما زه د ساختونو په شان ولیکم او ویس کما ستا تصویر مې ځان ته په اوبو کې اچولی دی مینه او مذهب مې دواړه یو ځای ته راوستي دي ستا د زلفو تار مې په تسبو کې اچولی دی دغه یو غزل دی د پلار حوالې سره وایي ربه بابا زما ژوندی وساتې ربه بابا زما ژوندی وساتې او د هر چا وړاندې بریالی وساتې او چې وختونه په خندا تېرېږي چې وختونه په خندا تېرېږي ما ته یې تل داسې مسکۍ وساتې چې د خزان بادونه راپې نه شي چې د خزان بادونه راپې نه شي لکه چمن کې سپرلی وساتې او چرته خفه چې په دنیا کې نه شي چرته خفه چې په دنیا کې نه شي خوشحالې تل داسې زړګی وساتې او وقاص سوال د رب نه دغه کوي وقاص سوال د رب نه دغه کوي د پلار د غمه هر سړی وساتې ډېره زیاته